ټولو دوستانو ته سلامونه او نیکې هیلې. خدای دې وکړي چې جوړ روغ به وئ. نن د جرمني د تابعیت اخیستلو په اړه تاسو ته معلومات درکوم. په دې اړه ډېر کسان پوښتنې کوي، ډېر دوستان پوښتنې کوي. که څه هم ټول معلومات زموږ په ویب سایټ کې شته، خو ښه دی چې یو ځل بیا همدلته د ویډیو له لارې هم دوی ته ورسیږي، ځکه ځینې کسان لوست نشي کولی. د جرمني د تابعیت د ترلاسه کولو لپاره ځینې مهم شرطونه دي چې هغه باید پوره کړئ، چې په هغې کې لومړی د وخت 8 کاله وخت دی، خو دا وخت ممکن له دې راټیټ هم شي، 6 کاله شي، 7 کاله شي، یا هم 3 کاله شي. که چیرې څوک د انټګراسیون کورس چې دی یا د ادغام کورس چې دی هغه په بریالیتوب سره بشپړ کړي، د هغوی دپاره دا وخت 7 کاله کیږي. او هغه کسان چې په ټولنه کې ښه ادغام وي، ژبه یې ښه زده وي او په رضاکارانه کارونو کې مرسته کړې وي، د هغوی دپاره ممکن دا وخت 6 کاله شي. همداشان هغه کسان چې له داسې چا سره واده کوي چې د جرمني تابعیت ولري، هغوی کولی شي 3 کاله وروسته د جرمني د تابعیت غوښتنه وکړي. په دې وخت کې د 8 یا 6 کاله یا 3 کاله د موده چې ده، هغه وخت هم پکې حسابېږي کوم چې د تاسو د پناه غوښتنې په پروسه تیر شوی دی. نو هغه کسان چې دلته د ګوتو نښې اخیستل کېږي یا دلته د پناه غوښتنه کوي، دا موده له همغې ورځې دوی دپاره پیل کېږي. همدا ډول ځینې کسان ممکن راغلي وي، دلته زده کړې کوي له بایرن ایالت پرته په نورو ایالتونو کې د هغوی دپاره د زده کړو وخت کومې چې په زده کړو دلته تیر کړی یا په تحصیل یې تیر کړی دی په پوهنتون کې، د هغوی دپاره دا وخت هم په دغې موده کې حسابېږي. نور شرطونه دا دي چې دوی باید کار وکړي، مثلا د جاب سنټر او سوسیال څخه هیڅ مرسته ترلاسه نه کړي او مستحق یې هم نه وي. همداشان لږ تر لږه د جرمني ژبې د بی آینس سند ولري. که څوک دا سند نه لري، باید په جرمني کې ښوونځي ته تللی وي، 4 کاله لږ تر لږه ښوونځي ته تللی وي، یا د ابیتور سند ولري، د جرمني د ابیتور ښوونځي چې په افغانستان کې ورته شهادتنامه وایي. همدا ډول هافت شولابشلوس که ولري هم کولی شي، یا ریال شولابشلوس ولري، دا سندونه که ولري هم د دوی نه بیا د ژبې سند نه غوښتل کېږي. او که چا دلته بیغوفس اوسبیلډونګ ترسره کړی وي، د هغوی نه هم بیا ژبې سند نه غوښتل کېږي. او که چا په جرمني ژبه تحصیل کړی وي، هم بیا ستونزه نشته. همدا ډول دوی باید د آینبورګرونګز ټیسټ ترسره کړی وي، د جرمني د حقونو تاریخ په اړه دی، هغه ټیسټ باید پاس کړي او جرم یې نه وي کړی. همدا ډول د تابعیت ورکولو ادارې ته په شفاهي بڼه یا په لیکلي ډول د جرمني د اساسي قانون منلو اقرار کړی وي. لا یوه زیات واده ونه لري، که څوک 2 یا 3 ودونه ولري، نو هغوی ته د جرمني تابعیت نه ورکول کېږي. همداشان د تذکیره یا لایسنس په شان یا د پاسپورټ په شان داسې یو سند ولري چې د دوی هویت، هغه اصلي هویت چې دی، د اصلي هیواد هویت یې تایید کړي. او یا داسې سندونه ولري چې په هغو کې ښودل شوي وي چې دا کس له خپل هیواده د هویت سندونه نشي ترلاسه کولی. که څوک چېرته بیکاره شي، مثلا د کورونا د بحران له کبله لکه اوس چې راغی، یا د نورو شرایطو له کبله، او یا د خپل ماشومانو د ساتنې د خاطره کار ونه شي کړی، نو د هغوی دپاره بیا د کار شرط په نظر کې نه نیول کېږي، مشکل نه لري. که هغوی بیا مثلا د جاب سنټر نه یا سوسیال نه مرسته وغواړي، د دوی دپاره ستونزه نشته، بیا هم تابعیت ترلاسه کولی شي. او په عمومي ډول هغه کسان چې د اربایتساګنټور نه پیسې ترلاسه کوي، اربایتسلوزنګیلډ آینس او یا هم ونګیلډ که څوک اخلي، د هغوی دپاره هم مشکل نشته، هغوی هم تابعیت ترلاسه کولی شي. که په دې اړه نورې پوښتنې لرئ، کولی شئ زموږ ویب سایټ وګورئ یا یې همدلته په کومنټونو کې ولیکئ. خوښ، روغ او خوشحاله اوسئ.